لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل ربي زدني علما دین اسلام ډېر خوږو محترمو عزتمندو وروڼو د علما چې کوم دي الله رب العالمین چې زموږ د امت کې علما پیدا کړي دي دا د الله رب العالمین ډېر لوی فضل په موږ او تاسو باندې دی. زما عزتمندو وروڼو په دې حالات حاضره کې په دې میاشې ونیمه کې وګورو نو دې دنیا نه ډېر اوچت اوچت علمای کرام هغه دنیا نه لاړل او وفات شو. الله رب العالمین ځان ته راوغوښتل. او ورځ په ورځ چې موږ او تاسو ګورو په دې سوشل میډیا باندې خامخا د یو عالم د فوتګې خبره نشر شوي. نو دا خو حدیث کې راځي د بخاري روایت دی من علامات الساعه د قیامت د علاماتو نه یو لویه علامه دا ده چې په دې دنیا کې به الله جل شانه علما ختم کړي. علمای کرام به الله رب العالمین خپل ځان ته راوغواړي. نو دا د قیامت د علاماتو نه اوچته علامه ده. بیا په حدیث کې راځي د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله لا يقبض العلم انتزاعا. الله رب العالمین چې کوم دی دا علم د سړي داسې انتزاعا روباسي نه چې الله رب العالمین دي دا علم روباسي او علم به ختم شي. ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. الله رب العالمین دا علم قبض کوي په قبض کولو د علماء کرامو سره چې الله رب العالمین په دې دنیا کې علما به وفات کړي. نو احادیث کو سره پیدا جمله هم راغلې ده چې وروسته به څه داسې جاهل خلک به پاتې شي جاهل مفتیان فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا. داسې مفتیان به راشي چې هغوی به په جهالت باندې خلکو ته فتوا ورکوي خپل ځان به هم ګمراه کړي او نور خلک به هم ګمراه کړي. نو زما عزتمندو وروڼو که موږ سوچ وکړو نو موږ هغه دور کې پاتې یو چې زموږ د دې دور نه ډېر لوی لوی علما فقها الله رب العالمین واغستل. خصوصا په دې میاشت ونیمه کې د رمضان المبارک په دې میاشت کې اوس په دې شوال په دې میاشت کې ډېر لوی محدثین فقها علما هغه زموږ نه وفات شو. نو دا د علامات الساعه د قیامت د علاماتو نه یو علامه ده. نو موږ او تاسو نه پکار دي چې موږ او تاسو د خپلو علماو سره دا چې کوم ژوندي دي دوی سره تعلق جوړ کړو دوی سره مجالس دوی سره ناسته پاسته اختیار کړو دوی نه د خپل د دین متعلق تپوسونه وکړو. زموږ په دې معاشره کې لوی نقصان دا دی چې موږ او تاسو د علماو سره رابطه ډېره کمزورې شوې ده. او که سوچ او فکر وکړو نو دا د یهودو یو عظیمه حربه ده چې دا مسلمانان د خپلو علماو سره په نفرت باندې واچوي د علماو پسې خبرې کوي د هغوی پسې استهزاګانې کوي. نو که اوس وګورو ډېر خلک مجلسونه به ګرم کړي او دا خپل زبان به د علماو پسې کولاو کړي. کله به یو عالم را نیولې هغې پسې به خبرې کوي کله به بل عالم را نیولې هغې پسې به خبرې کوي. د علماو نقصانات د هغې نشاندهي به کوي او هغې ته به داسې ایخ ناستي خپله به ورکړي په زرګو نقصاناتي خو د عالم یو یو نقصان یو یو حرکت په نوټ کوي چې د عالم نه به کله دا ګناه یا خطا کیږي چې هغه زه په خپل نوټ کې راولم او بیا دا شیر کوم دی خلکو ته. نو زما عزتمند ورونو دا د یهودو یو عظیمه حربه ده. نو دې وجې نه موږ او تاسو ته پکار دي چې د خپلو علماو سره رابطې جوړې کړو د خپلو علماو قدر لحاظ وساتو د هغوی نه سوالات جوابات کوو او په دې علم کې اضافه راولو. دا دین دا زموږ مشترک دین دی. په دې دین اسلام باندې علم راوستل بیا په خپل عمل کې راوستل دا ضروري عمل دی عزتمند ورونو. نو دې وجې نه دا خبره ما تمهیدي ستاسو مخې ته پیش کړله چې ګوره دا وقت داسې دی چې د دې دنیا نه ډېر کثیر تعداد سره علما روان دي. بیا به ارمان کوو خو دا ښکلې سرمایه دا د اسلام عظیم خلق دا زموږ یو ستاسو نه وفات کیږي بار بار موږ او تاسو دا نور کړله دا خبره. بیا به ارمان او افسوس کوو چې کاش الله رب العالمین لږ علما رالیږلی وی او علما موجود وی نو موږ به د
دي علماء سره تعلق ساتلی موږ به د دې علماء کرامو سوالات هم تکوله علم کې اضافه هم ترې راوسته نو دې وجې د الحمدلله اوس هم بعضې علما هر ځای کې چې تاسو موجود یې که هر ملک یې د خپلو علما سره مزیدار رابطه ښه تعلق دا برقراره ساتی الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د خپلو علما سره تعلق د هغې توفیق دې الله رب العالمین راکړي. عزیزمن درونو منګه په دې مختصر وخت کې تقریبا عصر وخت دی او د الله رب العالمین ډېر ښکلی نعمت دی، باران دی، مزیدار شانتې هواګانې دي چې والله العظیم دا د الله رب العالمین یو عظیم نعمت دی په موږ او تاسو باندې. که وګورو نن سبا ټوله دنیا د ګناهونو په عروج باندې ده، هر سړي ګناهونو ته غاړه ورکړې ده او د هغې باوجود د الله رب العالمین دا رحم زما عزتمن درونو الله ډېر رحیم ذات دی. د دې وجې نه موږ تاسو ته پکار دی چې د رب العالمین شکریا ادا کړو، د رب العالمین دپاره بندګي وکړو. نو کوم ملګری چې هغه شرعي سوال یې ذهن کې نو موږ ویل زه وقت مختصر دی، د مختصر وقت دپاره د سوالاتو جواباتو دا نشست شروع کړو چې کوم ملګري په علم کې څه شرعي سوال وي نو انشاءالله چې کوم جواب زموږ په ذهن کې مستحضر وو د قرآن او د سنت په رڼا کې نو د هغې بیان به انشاءالله کوو. الله رب العالمین دې موږ تاسو له په دین باندې بصیرت را نصیب کړي. یو ملګري تپوس کړی دی قزع مبارکي، نو زما زمونږ درونو قزع دې ته ویلی کېږي چې انسان د خپل سر ویښته نیم کټ کوي او نیم پرېږدي. دې نه شریعت کې منع راغلی ده چې یو انسان ویښته هغه لږ پرېږدي او لږ کټ کړي، لکه په دې وخت کې چې کوم دی اکثره نوجوانانو کې دا مسله ډېره زیاته ده چې ګوري نو ویښتان به داسې طریقې سره کټ کړي چې دا نیم سر به پرېښي او نیم به پرېښي د ډیزاینونو دپاره. نو دې عمل نه منع راغلی ده په شریعت کې، د الله نبی صلی الله علیه وسلم منع کړې ده، نو دې عمل نه اجتناب پکار دی. جزاکم الله خیر. بعضې ملګرو سلام رالېږلی دی، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. الله رب العالمین دې ستاسو په ژوند کې خیر او برکت واچوي. کوم ملګري په ذهن کې شرعي سوالات لري نو هغه راولېږئ کمنټونو کې. انشاءالله دا وقت دا مختصر دی نو موږ او تاسو به د وقت قیمتي کړو او دا وقت زموږ او ستاسو په بندګۍ په عبادت کې راشي. دا ملګري سلامونه را فاری سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاتو. الله رب العالمین دی تاسو رجزا خیر درکی. یو سوال چې مینه سوکړې متعلق نو سوتره زما زمونږ درونو چې یو انسان لمونځ کوي د الله د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه هغه دا وه چې هغوی به مخې د سوتره کې پوستله، مخې د سوتره ته په لمونځ کې لازمه ده پکار دی سړی سوترې نه بغیر خوب ونه کړي، ځکه په حدیثو کې دې ته زیات تاکید راغلی دی چې سوترې نه بغیر لمونځ مه کوئ، سوتره مخې لګتئ بیا لمونځ ادا کوئ. نو دا یو اهم عمل دی چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم به کوله. شیخ فضل حبیب صاحب ډېره مننه، الله رب العالمین دې ستاسو په ژوند کې خیر او برکت واچوي. الحمدلله دا ډېر جید عالم دی، الله رب العالمین ورته ډېر مزیدار علم ورکړی دی او د خطابت انداز الله رب العالمین ورته یو ناشنا خطابت کې یو مزیدار انداز ورکړی دی. او الحمدلله د اوس وقت کې ډېر لوی داعی دی او په هر ځای کې پروګرامات او بیانونه. الله رب العالمین دې زموږ د شیخ فضل حبیب حفظه الله دا جهود په خپل دربار عالی کې قبول او منظور کړي او مزید د دین دعوت توفیق ورته الله رب العالمین ورکړي چې الله رب العالمین دپاره دعوت کړي. او الحمدلله په دې ځوانۍ کې ډېر پروګرامات لري او په دې ځوانۍ کې دا دعوتونه کوي. نو الله رب العالمین دې دله نور مزید توفیق ورکړي او په دې خپل دین کې دې الله رب العالمین استعمال کړي. او موږ ته دا خبر رالېږلې ده چې چرته لمدنه شي نه، الحمدلله داسې مزیدار شانتې باران و چې ډېرې لمدولو نه، او الحمدلله هوا ورسره چلېده نو شیخ صاحب ډېر مزیدار خوند وکړ. الله یې تاسو ته خیر درکړي. سوالات را لېږئ انشاءالله. بعضې ملګري وایي چې موږ سوالاتو کې وزن سره ونیسئ نو
سوالات کمنټونو کې را لګي، ان شاء الله د هغې جواب به کېږي د الله رب العالمین په توفیق باندې. سوال را لګلی دی چې یو سړی په فرض لمونځ کې ولاړ وي او هغه ته د موبایل رنګ راشي، نو آیا دا به دا رنګ بندی سلام به ورته اړی که نه به اړی؟ نو زما زلمونو ترونو، موږ کې یو عظیم نقصان دا دی چې کله لمونځ ته ودرېږو نو موږ د خپل موبایل سایلنټ کوو نه یا بندوې نه. دا په دې وخت کې په دې اکثره مسلمانانو کې دا ډېر لوی مصیبت دی. او بیا ایسته موبایل روانو په لمونځ کې او بیا ورته ګورو د هغې مخامخ او ټوله توجه چې کوم الله رب العالمین ته ولاړ وي او توجه مو کمله ختمه شي ټوله توجه مو بل طرف ته راوګرځېږي. نو زما عزتمند ورونو، دې عمل نه اجتناب پکار دی. اکثره رونه تاسو هم کتلي په خپله تجربه کې دا خبره تاسو ته راوستي چې کله موبایل رنګ ورته راشي نو د اړیک لمونځ کې روالي او ګوري موبایل ته، داسې نه کوي چې جب ته لږ لاس ور لاندې کړي او معمولي شان کې بټن نه وي او بند نه کړي، نه بالکل موبایل روالي او مخ ته ونیسي او ګوري دا رنګ چا کړی دی بیا سره بند کړي. دا عمل چې کوي دا لمونځ خرابوي، دې سره لمونځ پاسېدېږي. دا مونږ خو یو انسان چې کوي دا خو الله رب العالمین ته ولاړ وي، په توجه باندې به رب العالمین ته ودرېږي. نو دې وجې نه موږ او تاسو سره اول د دې خبرې لحاظ پکار دی چې موږ او تاسو په دې خپلو لمونځونو ته ودرېږو، نو په هغه وخت کې دا خپل موبایلونه مکمل بند کړو یا سایلنډ کړو چې دا نورو مسلمانانو لمونځونه هم خراب نه شي او خپل لمونځ هم خراب نه شي. البته که یو انسان دی هغه نسیانن هغه نه ایر شو او موبایل یې همداسې پرېښی او تلې ورته راغی او په دې صورت کې دې هغه بند کړي، خو داسې ورته ګوري نه دا کومه خبر ما مخکې بیان کړه چې موبایل راونیسي او مخ ته ونیسي او ګوري ورته چې چا نمبر دی چې بند کړي، بس لاس دې معمولي ژوند خطه کې موبایل بند کړي. دا په هغه صورت کې چې کله یو انسان نسیانن موبایل د هغه نه پاتې شوی وي، دې نور بندول پکار دي ځکه چې دا د خشوع خلاف کار دی. انسان خشوع خرابوي، موږ فاسدېږي په دې سره. تپوس کړی دی چې زما والد صاحب دی او هغه مریض دی او هغې د تشو میتیازو تکلیف دی چې هغه همیشه چوبیس ګنټې وي، د هغه نه میتیازې هغه جاري وي. زما عزتمند ورونو، دا خو یو داسې مجبوري ده. قرآن کریم کې الله فرمایي فاتقوا الله ما استطعتم، د الله نه به دومره تقوا کوي چې څومره تا کې طاقت وي. بس دا مجبوري ده، په دې حالت کې دا مونځ کوي، مونځ ادا کوي، ځکه دا مونځ چې کوم دی دا په یو صورت کې پرېښوستل وي پکار. مونځ همیشه ادا کوي، په هر صورت کې ته به مونځ کوي. نو دې وجې نه زما عزتمندو، دې ملګري نه پکار دي چې دا خپل مونځ جاري وساتي، د خپل والد صاحب ته دې ووایي، ځکه دا یو مجبوري ده او مجبوري چې کوم دی په شریعت کې معاف ده. نو دا دې خپل مونځ همیشه دوام دې ورکوي او مونځ دې همیشه کوي. ابو ذر غفاری صاحب ویلي زما د سوال جواب مونږ تاسو پورې، ستاسو سوال نه دی راغلی، لږ دوباره سوال وکړه، ان شاء الله هو العزیز دا جواب به وشي. ابو محمد المدني یو سوال کړی دی چې د میخې غوښه حلاله ده که حرامه ده؟ دا خو یو اتفاقي خبره ده، د میخې غوښه چې کوم دی دا حلاله ده، لیکن د حرمت څه وجه نشته، دا بقر دی او بقر حلال دی. نو زما عزتمند ورونو، دا ټول مسایل الحمدلله قرآن او سنت کې شته دی. لکه اوس بعضې خلک دا وایي چې میخه په قرآن کې نشته دی او حدیث کې نشته، دا خبره اسې درسته نه ده. دا میخه دا د بقر د جسم دی، نوع من البقر دی، د بقر یو نوع ده. نو بقر چې کوم دی هغه دا غویان شو، غواګانې شي، نو دا حلالې دي، په هغوی باندې قرباني کېږي. نو دغه رنګې د میخه چې کومه قرباني ده هم جایز ده او په دې باندې کېږي. او دغه رنګې صحابه کرامو په دور کې هم دا موجود و، داسې نه چې نشته. صحابه کرامو دا په زکات کې اغستې، لکه علي رضی الله عنه په اثر کې راځي چې موږ به په زکات کې جوامیس اغستله. جوامیس میخو ته ویل کېږي، غوښه حلاله ده، خوړلی شي، نوع من البقر دی.
يوم ما قالت تفوز كاش يسوقوا فاتش يغلب دواع سنة كينو دبر ديسي فاتش يالله مغفرتي نسيب كي رب العالمين ده قبر ده عذابني وساتي ده جهنم ده عذابني وساتي سبا ده خيرت وساتي كم سوالات جوابات كي يالله تعيي كامياب كي ده قبر في امتحان دي كامياب كي او يا رب العالمين قنا هنا وتمواب كي مغفرتي نسيب كي ده دواع غاني ده بودة كي زيك حديث كي رديس شكلا يوم مره وفات شي وقبر كي كيف وصل شي ففاخر سنه هو الدعاء دعاء كي ده زاد اخلاص كوي يعني دير زواد دعاء غاني وتكوي نو دعاء چه کم دام دا دعا گامی میشه الله دا قبر دا عذاب نیو ساتی دا هر کسیم عذابو و تا نجات نصیب کی او کم خطیانی شوی دا غی عفو و تا نصیب کی نو دا دعا گانی بورتا کی ابو حماد المدنی کی دلیل سده نو دلیل داده کنو حلت لکن بهیمت الانعام او دا غرنگی اللہ رب العالمین باقر چه کم ندا حلال کرده ده نو بقر حلال ده نو دا جوامی شکنه دا نوع من البقر ده دام بقر ده کنه نو تچه بقر تا حلال وی نو جوامی شنو حلال وی کنه یو شه ده دا ابو محمد المدنی سے وجہ تا اخرم قیاس وک دا قیاس چکم لے زما عزت من درو قیاس دا خپل تعریفونه لري چې قیاس ته ویل کیږي قیاس تعریف دا دی په قیاس باندې پہلا ځان پوي کې به تاسو دا خبره کوي قیاس چکم دې دا خو اول دا خبره ده چې دا قیاس دا مظهر دی مثبت نه دی د سر صرف د مسلې اظهار کیږي او دا د علماي احناف قیدم ده اصول فقہی قاعده ده قیاس سره مسائل اظهار د هغه کی مسله ظاهری نور اثبات سره نه کیږي اثبات خو ما د بقر نو قران نو وکړه دا خو ما تر د مسله یو اظهار وکړه نو اظهار قیاس مثبت ته مظهر ده مثبت نه دي او بل خبر دا قیاس ته نه ویل کی قیاس ته ویل کی چې یو حکم شرعي وي په یو مسله کې حکم راغلی وي په بل مسله کې د شریعت حکم نه وي خو دواړو کې علت مشترکه وي دواړو کې یو علت راغلی وي دا دواړو دا یو علت د وجه نه چې کوم دی دا یو حکم د اصل روایت دی فرعي ته ورکړي د قیاس ویل کیږي او دا بقر چې کوم دی دا موږ چې اوس دا کوم دلیل ویل دا خو ما قران ویل قیاس کوم نه دی کړی اوس قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې تاسو باندې دا بهیمۃ الانعام دا الله رب العالمین حلال کړی دی هغه شی به حرام چې الله او رسول حرام کړی دی نو اوس چې کوم دی دا بقر جوامیس دا چې کوم میخه ده نو دا به حلال که حرام وي نو په شریعت کې د حرمت نه راغلي او دا به بهیمۃ الانعام کې داخل دی چې بهیمۃ الانعام کې داخل دی او حلت لكم بهیمۃ الانعام دا ما د قران آیات دی نو خو څه قیاس نه کړه په دې باندې ابو ذر غفاری سوال لے چی مسکتن مز مسپخین مزنا مخ کی ابو ذر صاحب سوال کدائی چی دا مسپخین مزنا مخ کی دو رکات سڑے ہو کی دا جائز دی کنا سنت چکم دی زمان رو را پا دی کی دا دو طریقی حدیث کرا غلی دیو طریقہ دا دی چی دو رکات مزنا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مسپخین مزنا مخ کی وقلل دا غیر نه لسته دو رکاته کړی دي نو دا لس رکاته شپږ رکاته سنت شو په دې ماسپخی مونږ کې او بل طریقه دا لږه کوم تا ویلې ده دو رکاته ثابت دي الله د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې هغه د ماسپخی مونږ نه مخکې دو رکاته سنت کړی دي او وروسته بیا دو کړی دي دا سلور ګرځي دا طریقه هم جایز ده او دا بل طریقه چې کوم مشهور ده تاسو یاد ده دا طریقه هم جایز ده چې مخکې سلور کې وروسته دو کې د بازي ملګرو دا سخت خبرې کړې دي خیر دی الحمدلله زمونږ دا دعوت چې کوم دی د قران او سنت دعوت ته پدې کې مونږ ته خلک سخت خبرې هم کوي بازي کمنټونه کې به کنځلې برا لګي البته اول خو دوی دا په کار ده چې کمنټونه کې دسي کنځلې او سخت خبرې به اخلاقي دا مونږ ته په کار او کوم یو بل ملګری به اخلاقي کوي نو ټول ملګر نه اپیل دی چې تاسو اوسه به اخلاقي مکوي مونږ ځي موارد را چې مونږ خلک قران او سنت هغه له دعوت ورکو خلک په هغه باندې پوي کوي خو د اخلاق په دایره کې الحمد لله زمونږ محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام چې هغه د غټو کفارو سره مقابله کړې ده غټو کفارو سره دا خو بیا مسلمانان دي نو دوی سره سختې خبرې کول او بد اخلاقي کول خیر دی نشته نه پکار دی
بعضی خلک مونږ ستاسو خبرې کوي هغوی لیکي هغوی پر موږ نه ساتو او مونږ به د اخلاقو مظاهره کوو انشاءالله. دا یو سوال نیم هلکو دا انگلیش کې رالیږي نو انگلیش باندې زه ډېر نه پوهېږم توجه به ډېره کوم. که دا ملګري د طلاق ثلاثه متعلق تپوس کوي نو طلاق ثلاثه چې کوم دی په شریعت کې په حدیثو کې دا راځي چاله یو سړی راپاسېږي خپلې کورنۍ ته طلاق ثلاثه په یو مجلس کې ورکړي درې طلاق او دا یو حسابېږي ځکه د محمد رسول الله علیه السلام په دور کې دغرنګې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې او د عمر رضی الله تعالی عنه په خلافت کې دوه کاله خلافت کې به د هغوی فتوا دا وه چې درې طلاقه په یو مجلس کې دا یو طلاق حسابېږي. البته عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د سیاست د وجې نه د امور انتظامیو د وجې نه دا فتوا بدره کړه چې طلاقیم ډېر زیات شو هر چا به ښځو ته طلاق ورکول او یو حسابونه نو د هغې په صورت کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په هغه وقت کې دا فیصله واورېدله چې درې طلاقه هم په درې باندې حسابو خو بیرته د دې فتوې نه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په آخر وقت کې رجوم کړې ده. نور د محمد رسول الله په دور کې او دغرنګ د ابوبکر صاحب په دور کې او د عمر فاروق په دوه کاله خلافت کې درې طلاقه به یو حسابېده دا د الله د نبي صلی الله علیه وسلم روایت دی او دا بخاري کې دا روایت راغلی دی او د عمر صاحب چې کومه فتوا وه نو هغه یو انتظامي فتوا وه سیاسي فتوا وه د په هغه وقت کې هغه هم صحیح وه وروسته چې کوم دی هغې نه هم بیا رجوع شوې ده او نقل د عمر رضی الله عنه رجوع. نو اوس چې چا طلاق درې په یو مجلس کې ورکړو نو دا طلاق به یو حسابېږي. جزاکم الله خیر. بس زما زمونږ وروڼه دا مختصر وقت و چې څه په ذهن کې مستحضر و الحمدلله هغه ستاسو مخې ته بیان شو. الله رب العالمین دې موږ او تاسو له په دې دین باندې بصیرت راکړي او الله رب العالمین دې زموږ استاذو دا علمونه دا زیات کړي او اوس د مانځه ټایم دی نو انشاءالله موږ مونځ ته لاړ شو. الله رب العالمین دې په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي وبالله تعالی التوفیق وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه اجمعین.